السلام علیکم ګرانو مینوالو، ستاسو ورور ریشم ملنګیار یم. په دې هیله یم چې روغ جوړ خوشحاله به وي. الله مو تل خوشحاله لره. او خاص کر زمو مسافر وروڼه چې کوم دي، دې دپاره خاص دعا کوو چې الله پاک یې په خیر خیرت سره خپلو کورونو ته واپس بوتلل کي. مسافر کوم دی ډېر په تکلیف کې دي نن سبا، او دوره په تکلیف کې دي چې داسې خال شته به چې ټیکټ پسې نه رسېږي، ژوند د ټیکټ وکړي کور ته لاړ شي. کارونه یې نشته او ډیوټیان یې ختم شوي دي او کمپنیان یې بند دي. اوس موږ خپل حکمرانانو نه دا خواست کوو چې خپل عوام باندې رحم وکړو. دا ټول د ماغه ملک بشینده دي، څه بل ځای نه دي راغلي. څه نن تاسو ورباندې سترګې پټې کړې دي او خاموش ناست یو. همدا مسافران دي چې کوم ملک باندې کله هم سخته راغلي دي. دو د ملک دپاره خپل هیلپ کړی دی، خپل کوشش یې کړی دی. او نن په مسافرانو باندې تکلیف دی. داسې دیرې شته، داسې مسافران شته چې مړه شوي دي او و غریبان غواړي زه خپل کور ته یوسم، ځکه هر سړی زه خپلې غوښې ونیسي نو پته لګېږي څه درد میلاویږي سړي ته. نو هغو د تلو وړو بندوبست نشته او مو حکومت سره دا فکر نشته څه او خلکو ته تکلیف دی. بس یو پی آی مقرر کړی دی او نور جزونه ځکه شته نه، جزونه پاکستان بس حکمرانانو دا اپیل کوو چې نور جزونه دم کولو که یو پی آی باندې کار نه کېږي. ایم بي سي په درو ټکټ میلاوېدل ډېره مشکله خبره ده. دا چې کوم خل لین کې ورته وداري چې هغو حالات وګورئ او د امارات ګرمي وګورئ. نو بس الله د رحم وکړي. نو بیا یې راشي ډاناټه ته لین وګورئ او د پی آی دفتر ته. او پښتانه ذاتې تکلیف غمونه والي وي، څه داسې په غمونو ګیر شو. نو الله دې مل شي، بس الله دې مل شي. او ټولو پښتنو مسلمانانو خویندو وروڼو ته دا عرض کوم چې خاص کر مسافرو دپاره خصوصي دعا کوي چې خیر خیرت سره دې الله خپل وطن ته بوتلل کي. او ډېر په تکلیف دی، الله دې مل شي. بس دعا سره دعا نه به کار اخلو. نور نو څه وکړو، موزیا کې موږ خپله مسافران یو او څلور میاشتې خلکو وشوې ساره د موڅو بس ناست یو. سړی لیون کېږي، جلیانو حالات دی، ټینشن دی. دا پردی وطن دی، دې کې کرایې دي، خرچې دي او بلنده ځین سړی کیني دماغ یې خرابېږي. نو ټولو نه اپیل دی چې خاص کر ښه کوشش وکړو چې څه په څه وي چې مسافرانو دا ستونزې حل شي. سلام.